سلام نن سه شنبه د 1303 نیم هجری مریز کال د اوري میاشتې 19 نیټه ده چې د 2014 میلادي کال د اپریل میاشتې له 8 سره سمون لري. په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرچکو ته. پر راتلونکي د خلکو د باور ډېرېدل د ټاکنو په اړه د 3000 شکایتونو ثبتېدل له ټاکنیزو بنسټونو څخه د ملګرو ملتونو غوښتنه له ټاکنو وروسته د اقتصادي معاملو غوړېدل او د اوکراین په اړه مسکو ته د واشنګټن خبر ده. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. پیاوړی اراده کولای شي بدلون رامنځته کړي. د افغانستان په ټاکنو کې د خلکو پراخ ګډون آن د هیواد د حالت په اړه لیدلوري بدل کړي دي. د کابل یو شمېر اوسیدونکي وایي د رایې تر ورکولو وروسته ډاډمن دي چې په ژوند کې به یې مثبت بدلون راشي او راتلونکی به یې د پام وړ ښه شي. نن خلک د خپل راتلونکي په اړه ډېر هیله من دي او له همدې امله نه کېږي چې نن ورځ له یوې اونۍ وړاندې سره پرتله شي. دا خدا باور کېدای شي ماتېدونکی واوسي او ساتنې ته اړتیا لري. په ټاکنو کې د خلکو پراخ ګډون او د راتلونکي لپاره هیله من دي. د تېرې اونۍ اندېښنې اوس د افغانانو په ذهن کې نشته. هر څوک په هر ځای کې د ښه راتلونکي خبره کوي. په ټاکنو کې د افغانانو پیاوړي ارادې هر څه بدل کړل او د هېواد د راتلونکي لپاره یې د افغانانو په منځ لویې هیلې راوټوکولې. انشاءالله چې دا انتخابات به آینده د موږ د ملک لپاره یو ډېر ښه مکس العمل وښیي. ما برای آینده امید دارم که ما از غریبی برایم، از امین ناچاری برایم. دغه بوټ ګډونکی هم وایي په پیاوړي ارادې سره یې رایه ورکړه ترڅو د هغه په ژوند کې بدلون رامنځته شي. رایه دادم که باید آرامي و خوبي برای ما، آسایش و خوبي برای ما تسلیم شوه. خداوند خوبي برای ما نصیب بگردانه دیگه، فقط همین. د دغو برخلیک ټاکونکو انتخاباتو په ترسره کېدو سره د خلکو ژوند ظاهرا د ښه کېدو په حال کې دی او کار و روزګار هم د پرمختګ په حال کې دی. اوس نو د هېواد ټولو وګړو خپلې هیلې د ټاکنیزو کمیسیونونو او حکومت په کار پورې تړلې دي. آرا و اراده واقعی مردم افغانستان حراست، پاسداری و نگهداری میکنیم. په بری سره د ټاکنو ترسره کېدو پر پانګونکو هم اغیزه کړې ده. بعد از اینکه انتخابات گذشت در فضای صلح و آرامی، امید ما به جامعه اقتصادی، به اقتصاد آینده افغانستان وابسته شد و ما دلگرم شدیم که باید زیادتر سرمایه گذاری کنیم. د تېرې شنبې ورځې انتخاباتو نړیوال هم حیران کړي دي او اوس ټول پر یو پرمختللي افغانستان باوري شوي دي. ټاکل شوې ده چې د ټاکنو قسمي پایلې د همدې اونۍ تر پایه اعلان شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي له ولایتونو څخه مرکز ته د رای ورکونې د پاڼو او د پایلو د جدولونو لیږد پیل شوی دی. بلخوا یوازې د بدخشان، دایکنډي او غور ولایتونو د 30 ولسوالیو د رای پاڼې او د پایلو جدولونه ولایتي دفترونو ته نه دي رسېدلي. په ورته وخت کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي په کوم ځای کې چې درغلي او سرغړونې شوي وي او د کار د خلکو رایو ته زیان رسولی وي، د دې سیمو رای به د څارونکو په حضور کې قرنطین شي. دا د پاڼو د راټولولو مرکز دی چې د رایو د پایلو ټول جدولونه د دې کمیسیون په معلوماتي بانک کې شاملېږي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي تر اوسه د کابل د پایلو 60% د پروان 40% د کاپیسا 70% او د پنجشیر په 30% د پایلو پاڼې راټولې شوي او د هېواد د نورو سیمو د پایلو پاڼې به ډېر زر دغه کمیسیون ته ولېږدول شي. نوموړی کمیسیون وایي د ولسمشرۍ د قسمي پایلو اعلانول به د همدې اونۍ تر پایه پیل شي. نتایج دیگه که ما داریم به اساس طرز العمل ها نتایج قسمی است که به اساس فیصدی باید کمیسیون مستقل انتخابات هر روز اعلان کند. ما امرای ملت خود وعده میکنم که ممکن در اخیر همی هفته، روزهای چهارشنبه، پنجشنبه و یا هم جمعه، ما بتونیم که نتایج به اساس فیصدی برای ملت خود اعلان کنیم. د هېواد له 22 ولسوالیو څخه د رایو پاڼې او د پایلو جدولونه د هوا له لارې مرکز ته لېږدول شوي دي. خو په دغو دوو ورځو کې چې د پایلو د راټولولو مرکز خپل کار پیل کړی، د کومو ولایتونو پایلې په معلوماتي بانک کې شاملې شوي دي. اوراق رایدهی که توسط افراد و اشخاص فرصت طلب پر شده و یا هم طور تنظیم شده که د او جعل صورت گرفته باشه، او را ما
او را ما از اوراق سالم جدا می سازیم و در حضور داشت ناظرین و مشاهدین کاندیدا و نهادهای جامعه مدنی البته زیر قرنطین خواهد آورده. دا هم د افغانستان د څلور ولایتونو د پایلو جدولونه دي چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته په ځانګړو امنیتي تابعیو سره رسیدلی دي. تا حال ما چیزی را که در داخل سیستم داریم از ولایت کابل است و ولایت پنجشیر است و پروسه از دیروز به این طرف شروع شدن. دقیق ما گفته نمیتونیم که چند فیصد آرا هنوز حساب شدن. در څلور ولایتو مواد نورستان، ننګرهار، کنړ او په خیر و خیرت سره لغمان را ورسیدل. کوم امنیتي ستونزه هیڅ په لاره کې نه و. تکړه سربازانو په هر ځای کې امنیت نیولی و. دا ټاکنو خپلواک کمیسیون زیاتوي د هیواد له 1 ولسوالیو څخه د ټاکنو حساس توکي او د رایو پاڼې د کمیسیون ولایتي دفترونو ته لیږدول شوي. خو د غور، دایکندي او بدخشان ولایتونو له 1 ولسوالیو څخه د هوا د خرابوالي له امله د ولایتونو مرکزونو ته دغه توکي نه دي رسېدلي او د نوموړو توکو د لیږدولو لپاره هڅې روانې دي. د ټاکنو د شکایت اوریدو کمیسیون د شکایتونو د سب په 40 ساعته موده کې په ټول هیواد کې په ټاکنو کې د درغلیو او سرغړونو په اړه څه باندې 3000 شکایتونه ثبت کړي دي. په دې منځ کې 228 د ولسمشۍ د کاندیدانو، 503 نور د ولایتي شوراګانو د کاندیدانو او پاتې 203 نور د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د کارکوونکو په اړه دي. دا کمیسیون وایي په دې اړه ټول رسیدلي شکایتونه مستند دي. د ټاکنو شکایتونو د کمیسیون د محل ویش له مخې د انتخاباتو د درغلیو سرغړونو په اړه د شکایتونو د ثبتولو بهیر چې د ټاکنو له ترسره کېدو سره په یو وخت پیل شوی و، د تېرې شپې په 12 بجو پای ته ورسید. په دې دوره کې له ټول هیواد څخه د ټاکنو د درغلیو سرغړونو په اړه 3103 شکایتونه ثبت شوي دي. له دې جملې 202 شکایتونه د ولسمشرۍ د نوماندانو په اړه دي، 503 د ولایتي شوراګانو د کاندیدانو په اړه او 303 شکایتونه هم د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د کارکوونکو په اړه دي. په دې جمله کې 1503 شکایتونه د تلیفوني اړیکو له لارې دغه کمیسیون ته رسېدلي چې هغه هم مستند نه دي. د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون د منشي په وینا تر اوسه هم هغه شکایتونه چې د څارونکو او د رایو ورکوونکو لخوا د فورمونو په ډکولو سره د انتخاباتو په ورځ د ټاکنو د خپلواک کمیسیون په دفترونو کې ثبت شوي دغه کمیسیون ته نه دي لیږل شوي. در مجموع 3103 مورد اطلاعی تلفنی و شکایت رسمی به کمیسیون مستقل شکایات انتخاباتی در سراسر افغانستان به ثبت رسید. د نوموړي کمیسیون منشي وایي په یو شمېر ولایتونو کې په پلان شوې توګه د رایو صندوقونه د یوه ځانګړي نوماند په ګټه ډک شوي دي چې نوموړی کمیسیون به د دغو درغلیو په وړاندې چوپتیا غوره نه کړي او پر دې ټولو سرغړونو به غور وکړي. تعهد ما صرفا به عدالت انتخاباتی، به اراده و عزم و اعتماد مردم افغانستان هست که به هیچ قیمتی اعضای کمیسیون شکایات انتخاباتی ای افتخار بزرگ را از دست نخواهد داد. در ټاکنو شکایتونو د کمیسیون لخوا د ټاکنو د درغلیو او سرغړونو د څېړلو کار د سیشن به پورت پیل شوی او دغه کمیسیون شل ورځې وخت لري چې ټول شکایتونه او سرغړونې وڅېړي. د ټاکنو شکایتونو کمیسیون د دغو انتخاباتو درغلیو او سرغړونې د تیرو ټاکنو په پرتله لږ بولیا وایي. دغه اداره به د مهال ویش له مخې خپله وروستۍ پرېکړه د غوایي د میاشتې په 13 نېټه د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته ولیږي تر څو د انتخاباتو وروستۍ پایلې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا د غوایي په 24 نېټه اعلان شي. په ټاکنو کې د افغانانو پراخ ګډون دا څرګندوي چې د افغانستان اوسیدونکي د ولسواکۍ غوښتونکي دي. د هیواد په شمال کې د امریکا ملکي استازی وایي دی هیله من دی چې د افغانستان ټاکنې دویم پړاو ته ونه غځېږي او که دویم پړاو ته هم وغځېږي امریکا متحده ایالات به د افغانستان مرسته وکړي. نوموړي له افغانستان سره د خپل هیواد د مرستو په دوام ټینګار وکړ او ویې ویل امریکا به د اوږده مهال لپاره افغانستان سره مرسته وکړي. په مزار شریف کې د امریکا په مالی مرسته د بلخ ولایت د هنرمندانو د ټولنې لخوا د غزنی د لرغونو آثارو نندارتون پرانیستل شو. د امریکا ملکي استازی د دې نندارتون ستاینه کوي او وایي که ټاکنې دوام پړاو ته ولاړې شي امریکا به له افغانستان سره مرسته وکړي. که څه هم فکر نه کوم چې د ټاکنو ګټونکی په لومړي پړاو کې روښانه شي، له دې سره سره که دوهم پړاو ته لاړې شي نړیواله ټولنه په تیره بیا امریکا به له افغانستان سره مرسته وکړي او که دوهم پړاو ته ولاړې هم شي منفي پایلې به ونه لري.
لا بلی خدا بل خلای د ټاکنو د کمیسیون رئیس وای د ټاکنو ټول حساس او نور توکي د دغه ولایت له ولسوالیو څخه راټول شوی او اته صندوقونه قرنطین شوی او د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مرکزی دفتر ته لیږل کیږي. فعلاً ما در حالت شناسایی باز صندوقای هستیم که توسط باز کسانی به مسئولی که وجه دستبرد شده و باید در قرنطین برون و بعد از دیگه این پروسه همشالله به نزدیکترین وقت که شما سوال کردین در باره نتایج ابتدایی همشالله در چار سور بعد از این بررسی و بعد از این باز قرنطین قرار دادن باز صندوقا و او را بازچک کردن و بعد از در چار سور بخیر طرف نتایج ابتدایی میره. خلک تمه لري چې کوم نومان به د هیواد د ولسمشر په توګه وټاکل شي. د ملګرو ملتونو سازمان یو وار بیا د افغانستان د ټاکنو پایلو ته د درناوي غوښتنه وکړه. د ملګرو ملتونو د سرمنشي ویان په افغانستان کې له ټولو انتخاباتي بنسټونو غواړي چې خپله بې پلوي وساتي. نوموړي د ورو میاشتې په 16مه نېټه د بریالیو ټاکنو ترسره کیدل یوه لویه لاسته راوړنه بولي. په افغانستان کې د ولسمشرۍ ولایتي شوراګانو د ټاکنو په بری ترسره کیدل د پرمختګ او ولسواکۍ پر لور لوی بدلون بلل شوی دی. د ملګرو ملتونو سازمان یو ځل بیا دغه انتخابات له وټاکل شوي ولسمشر څخه بل منتخب ولسمشر ته په سوله ییزه توګه د واک لیږدولو په لار کې لوی ګام بولي. خو د ملګرو ملتونو سازمان د ولسمشرۍ ټاکنو پایلو ته درناوی او د رایو د شمیرلو په بهیر کې روڼتیا ډیره مهمه بولي. The Secretary General congratulated د ملګرو ملتونو عمومي منشي افغانانو ته د ولسمشرۍ ولایتي شوراګانو د تاریخي ټاکنو په اړه مبارکي وایي. نوموړي ویلي انتخابات په افغانستان کې د لومړي ځل لپاره د واک د ولسواک لیږد پر لور مهم ګام دی. د میلیونونو افغان میرمنو او نارینهوو رایې ورکول د دوی د حقونو او همداراز د خپل هیواد د راتلونکي د ټاکلو لپاره د میړانې او ژمنې ښودنه کوي. د ملګرو ملتونو د عمومي منشي ویاند وایي په ټاکنو کې د میلیونونو افغانانو ګډون په اصل کې په ټولنه کې د ولسواکۍ د بنسټونو د پیاوړي کولو لپاره د دوی د کلک ارادي ښودنه کوي. د ملګرو ملتونو عمومي منشي د دغو ټاکنو ترسره کیدل یو لوی بریالیتوب بولي. افغانانو د رایو له حق څخه استفاده وکړه او د ګواښونو او ننګونو پر وړاندې ودرېدل. دوی یو پیاوړی پیغام ورکړ چې د تاوتریخوالي عاملین نشي بریالي کېدای. د تیرې شنبې ورځې په ټاکنو کې د ولسمشرۍ اتو او د ولایتي شوراګانو 2200 تنو نوماندانو سره سیالي وکړه او تر کابو یوې میاشتې پورې به د ولسمشرۍ ټاکنو پایلې روښانه شي. او د مشرانو جرګې غړي له انتخاباتي بنسټونو غواړي چې خلکو ته ډار ورکړي څو یو وار بیا د دوی په رایو معامله نه کیږي. د مشرانو جرګې دا غړي وایي ټاکنیز بنسټونه باید د شکایتونو د څېړنې او د لومړنیو او وروستیو پایلو د اعلان په برخه کې هڅې وکړي. بلخوا یو شمیر سناتوران په ټاکنو کې د خلکو د هڅونې په برخه کې د رسنیو او د امنیت د تامین په برخه کې د امنیتي ادارو هڅې ستایي. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته. سپینې ماڼۍ د روسیې لخوا د اوکراین د بې ثباته کولو په اړه مسکو ته خبرداری ورکړ. د سپینې ماڼۍ ویاند وایي امریکا د روسیې له ولسمشر او حکومت څخه غواړي چې د اوکراین له بې ثباته کولو لاس واخلي. بلخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر خبرداری ورکوي چې د اوکراین د لا بې ثباته کولو لپاره به د روسیې نورې هڅې ګرانې تمام شي. د اوکراین په دریو ختیځو ښارونو کې د اعتراض کوونکو لخوا له روسیې سره د دوو ښارونو د یوځای کېدو غوښتنې نه یوازې د اوکراین لنډمهاله حکومت بلکې د امریکا متحده ایالتونه هم اندېښمن کړي دي. د سپینې ماڼۍ ویاند وایي داسې نه برېښي چې په دونتسک، لوهانسک او خارکف ښارونو کې دغه اعتراضونه د عامو وګړو لخوا نه وي. نوموړی زیاتوي چې د اوکراین د بې ثباته کولو لپاره د روسیې د هڅو دوام د امریکا متحدو ایالتونو لپاره د منلو وړ نه دی. موږ له ولسمشر پوتین او د هغه له حکومت څخه غواړو څو د اوکراین د ټیکاو د له منځه تلو لپاره له خپلو ټولو هڅو لاس واخلي او موږ د نورې پوځي لاسوهنې پر وړاندې خبرداری ورکوو. اخوا د اوکراین لنډمهاله ولسمشر چې د سې شنبې پر ورځ یې د دغه هیواد په پارلمان کې خبرې کولو ادعا وکړه چې د دغه هیواد امنیتي ځواکونه له اعتراض کوونکو سره له نښتې وروسته وتوانېدل د دغه هیواد د دوو امنیتي بنسټونو ودانۍ ونیسي. د دونتسک او خارکف په ښارونو کې د امنیتي ځواکونو ودانۍ د جنایتکارانو لشتونه پاک شوې. د دوو ودانیو د نیولو په لړ کې څو پولیس سرتیري ټپیان شول او اویا جنایتکاران ونیول شول. بله خوا د حکومت ضد لاریونیان د اوکراین په دریو ختیځو ښارونو کې د ټولپوښتنې په ترسره کولو ټینګار کوي.
دغه روسی پلاوی اعتراض کوونکی وایي چې له روسیې سره د یو ځای کېدو ټول پوښتنه باید د راتلونکي زیږدیزې میاشتې په 11مه ترسره شي. له دې ټولو سره سره ټاکل شوې ده چې د لسو راتلونکو ورځو په لړ کې د امریکا متحدو ایالتونو او روسیې د بهرنیو چارو وزیران د اوکراین پر کړکیچ سره وغږیږي. د پاکستان په بلوچستان کې د یوې چاودنې له امله 14 تنه ووژل شول او 10 نور ټپیان شول. د بلوچستان امنیتي چارواکي وایي دا چاودنه نن د کوټي ښار د اورګاډي په یوه تمځای کې شوې ده. او د ایران او 15 جمعیو هیوادونو ترمنځ د تهران د اټومي پروګرام په اړه د خبرو اترو نوی پړاو په ویانا کې پیل شو. د ایران د بهرنیو چارو وزیر وایي د دې خبرو اترو اصلي موخه د نړۍ له شپږو ځواکمنو هیوادونو سره د ایران د اټومي پروګرام د وروستي اټومي هوکړې لیک د لاسوند جوړېدل دي. به همکار اغلاس وسم پام وکړئ څو اقتصادي خبرونو ته. له ټاکنو وروسته د کورونو، ځمکو او موټرونو د معاملو د غوړېدو لپاره هیلې ډېرې شوې دي. د کابل د معاملو د لارښوونو د ټولنې چارواکي وایي د افغانۍ د ارزښت لوړېدو د کورونو او ځمکو پر معاملو اغېز کړی ده. بلخوا د کابل د موټرونو پلورونکو د ټولنې یو شمېر غړي وایي یوازې له ټاکنو څخه د 3 ورځو په تېرېدو سره د موټرونو پیر لپاره لیوالتیا ډېره شوې ده. هم تر اوسه پورې د ولسمشرۍ د انتخاباتو پایلې نه دي روښانه، خو د دغو انتخاباتو بریالي ترسره کیدل او په انتخاباتو کې د خلکو پراخ ګډون د اقتصادي ثبات او د کاروبار د ښه کېدو په ځانګړي ډول د املاکو د معاملاتو لپاره هیلې ډېرې کړي دي. هنوز هم تعداد مردم زیات منتظر تاریخ 24 هستند. 24 سور کې نتیجه نهایی اعلان میشه، تا او وخت تا حدود مردم یکمک متزلزل هستند که فعلا بعد از انتخابات سری بازار به حساب تجارت و گپا رونق بیشتر خوب شده، وضع بسیار خوب است. سری بازار کمی تاثیر کرده دیگه، از نگاه خرید و فروش هم مردم حال یک ذره چیز میکنن، مراجع میکنن. سری کرایه هم کمی تاثیر کرده، سری فروش هم تاثیر کرده، بازار نسبی خوب شده دیگه. د کابل یو شمیر موټر پلورونکي هم وایي چې د انتخاباتو د پایلو د نه روښانه کېدو سره سره د موټرونو پیر او پلور ښه شوی دی. کوزرونه راپورته شوي، بیرته غواړي چې کاروبار شروع کړي، یو امید پیدا شوی. د امیدواري لري چې انشاءالله مملکت په مخ په ښه کېدو روان ده او جوړېږي، او کاروبار هم لږ شور خوړلی دی، هغې نه مخکې یعنی کاروبار بیخي په ټپه ولاړ. د پلازمینې یو شمیر کسبکار او اوسیدونکي هم د انتخاباتو بریالي ترسره کیدل د هیواد سیاسي او اقتصادي ثبات لپاره هیله مند کوونکي ګڼي او وایي چې د ولسمشرۍ کاندیدان باید د انتخاباتو پایلو ته احترام وکړي. خوشبختانه وقت زمانی که ما انتخابات سپری کردیم یک فضای امن سپری کردیم، یک امیدواری به آینده ما پیدا شد. حال امیدواری بیشتر شده نسبتا به گذشته. حتی فردا انتخابات که روز یک شنبه بود، یک تغییر کلی رو ما در کاروبار خود دیدیم. امیدواری مردم از این معلوم میشه که اینقدر رای دادن که یعنی قابل تصور نبود. که څه هم د بریالیو انتخاباتو ترسره کیدل په هیواد کې د کار او بار د ښه کېدو لپاره هیلې ډېرې کړي دي، خو په هیواد کې د سترو پانګونو لپاره د لیوالتیا کچه به د انتخاباتو د پایلو د روښانه کېدو او د راتلونکي ولسمشر د اقتصادي پروګرامونو وروسته روښانه شي. له یوې میاشتې راهیسې د بدخشان ولایت د لاجوردو له کان څخه د سیمې د اوسیدونکو لخوا ناقانون استخراج پیل شوی دی. په ولسي جرګه کې د بدخشان ولایت یو شمېر استازي وایي هغه شرکت چې د یادکان د استخراج تړون لاسلیک کړی د سیمې د اوسیدونکو لخوا شړل شوی دی او د سیمې خلکو خپله استخراج پیل کړی دی، خو د قانون وزارت په دې اړه څه نه وایي. اول استخراجوي د قرارداد کوونکي شرکت او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمېر بهرنیو اسعارو په وړاندې د افغانۍ پیر به که ډالر و 50 افغانۍ او 10 پوله یو ایرو، اته افغانۍ او 50 پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 16 پوله، زر هندۍ روپۍ 950 افغانۍ، زر ایراني تومان 13 افغانۍ او 80 پوله، او زر پاکستاني روپۍ په 516 افغانۍ بدلېږي. بیا هم کراغله سوسم پام وکړئ سپورتي خبرونو ته. د هیواد د تکواندو غوره لوبغاړی روح الله نیکپا د خپل زنګانه د درملنې لپاره سویلي کوریا ته ولاړ. د 2012 کال په اولمپیک سیالیو کې
د نیکپا د ښي زنګون ژوبل شو او اوس د درملنې لپاره بهر ته لیږدول شوی دی. په دغه سفر کې د افغانستان د تیکواندو د ملي لوبډلې سر روزونکی مین سنگ هاک د ښاغلي نیکپا ملګرتیا کوي. په داسې حال کې چې د هېواد د تیکواندو ملي لوبډله باید تر 45 نورو ورځو پورې د آسیا په اتلولۍ سیالیو کې د ګډون لپاره چین ته ولاړه شي، خو په دغو سیالیو کې د نیکپا ګډون نه څرګند دی. ما امیدوار هستیم و آرزو داریم از خداوند پاک آسیب جدی ندیده باشه و ضرورت به عملیات نباشه. در صورت که عملیات ضرورت باشه، وقت بسیار زیادی را در بر میگیره که این تاثیر بسیار منفی بر مسابقات بازی آسیایی 2014 می داشته باشه. د یو تیکواندو لوبغاړو په وروستیو دوو کلونو کې د 2018 کال د اولمپیکي لوبو د ونډې خپلولو په څو سیالیو کې د ګډون چانس د بیلابیلو ستونزو له امله له لاسه ورکړ. از اولمپیک 2016 فاصله ما بسیار زیاد دور است. فعلا ما یک مسابقه تقریبا 45 روز بعد در کشور چین مسابقات قهرمانی آسیا است و مسابقات گرند پرکس است. بازیکنان ما باید 100% در این مسابقات شرکت کنند، ولی ما نهایت تلاش خود باید بکنیم. 25 کلن نیک پای وزنه هغه لوبغاړی دی چې د افغانستان د سپورت په تاریخ کې 2 ځلې افغانستان ته اولمپیکی مډال ګټلی دی. د هېواد د فوټبال ملي لوبډلې د 19 کلونو له لوبډلې سره یوه دوستانه لوبه وکړه چې په برابرۍ پایلې سره پای ته ورسېده. د دې دوستانه سیالۍ موخه په دوبۍ کې د قرغزستان د فوټبال له لوبډلې سره د یوې دوستانه لوبې د کولو لپاره د هېواد د ملي لوبډلې چمتووالی بلل شوی دی. دغه لوبه په ژوندۍ او قانوني بڼه له لمر طلوع تلویزیونونو او ارمان او ورکوزیا راډیوګانو له لارې خپرېږي. او په بلخ ولایت کې د فوټبال لوبغالی نن د فوټبال فدراسیون ته وسپارل شو. دا لوبغالی وروستی لوبغالی دی چې د ولسمشر کرزي د حکم له مخې د افغانستان د فوټبال فدراسیون ته سپارل کیږي. تر دې وړاندې د کابل، ننګرهار، کندهار، بدخشان، کندوز او هرات د فوټبال لوبغالی هم د فوټبال فدراسیون ته سپارل شوي وو. د افغانستان د فوټبال لوبډلې لخوا د سویلي اسیا د اتلولۍ له ګټلو وروسته ولسمشر کرزي حکم وکړ چې د لومړیو درجو ولایتونو د فوټبال لوبغالی دی د فوټبال فدراسیون ته وسپارل شي. ویل کیږي چې د بلخ ولایت لوبغالی د څه باندې 20,000 ننداره کوونکو د ځایېدو وړتیا لري. دا اوس موږ د نن شپې خبرونه. ستاسې له پاملرنې مننه کوم. تر بیا مو په پاک الله سپارم.